السلام علیکم لیدونکو هیله ده چې ټول به ښه روغ جوړ تازه تکړه اوسئ تاسو ته ما د اېډسنس طریقه په تېره ویډیو کې نه وه ښودلې او یوازې د اپلای کولو طریقه مې ورته ښودلې وه ځکه چې زما سره خپل اېډسنس و تیار هغه مې پکې ورکړی و غواړم تاسو په دې هم پوهېږم چې تاسو اېډسنس څنګه جوړولی شئ که تاسو چېرته هلته د اپلای په دوران کې کله چې تاسو اپلای کوئ او په دغه ځای کې تاسو د اګزسټنټ اکاونټ په ځای باندې نیو اکاونټ انتخاب کوئ نو تاسو ته به کوم مراحل راځي نو تاسو نن په هماغې باندې پوه کوم خو زموږ ساده ګوګل کې دغه اېډسنس سټارټ دا سرچ کوو صحیح ده google.com/adsense start او بیا به ګیټ سټارټډ باندې کلیک کوو دا څو مرحلې دي نو ټول اول دا سرچ کوو بلکې تیار ما لکه چې سرچ کړي هم دي ګوګل اېډسنس دا تیار سرچ شوي دي دا اولنی چې دی یو فرق وګورئ دا ګوګل ایډز دی ښه دا کوم اعلانات چې موږ په یوټیوب باندې چلوو سکیپیبل نن سکیپیبل ویډیو باندې تاته راځي هغه په دا اکاونټ دی ګوګل ایډز زما ګوګل ایډز نه دی پکار اېډسنس درته یادوم هغه څیز چې په کوم باندې تاسو د یوټیوب یا د ویب سایټونو پیسې اخیستلی شئ نو ګوګل اېډسنس باندې کلیک کوو کله چې په دې باندې کلیک کوئ نو دویم سټپ څه دی ګیټ سټارټډ تاسو په ګیټ سټارټډ باندې کلیک کوئ کله چې په ګیټ سټارټ باندې کلیک کړو یو ایمیل انتخاب کړئ تاسو غواړئ په هغې باندې اېډسنس اکاونټ جوړ کړئ نو زه یو ایمیل خپل انتخابوم صحیح ده دلته نه اوس نوم غواړي یور سایټ خو زه وایم چې آی ډونټ هاو ا سایټ یټ که ته د ویب سایټ دپاره کار کوې یا که د یوټیوب دپاره ته هلته نه کلیک کړې که نه کریټ ا نیو اکاونټ نو هغه بیا اټومیټک ستا د یوټیوب ویب سایټ دلته اخلي او که د یو ویب سایټ دپاره کار کوې ته خپل مخصوص ویب سایټ جوړ کړی او په هغې باندې ایډس چلی وایي چې د هغې پیسې ماته راشي نو ته به دغه ویب سایټ لینک په دغه ځای کې اچي دا به نه ټیکي نو ته به د ویب سایټ لینک اچي خو زما ویب سایټ نشته نو زه لیکم چې آی ډونټ هاو ا سایټ یټ بیا ګیټ مور آوټ آف اېډسنس دا مثلا تا ته کوم سجسشن یا نوي پیغامونه یا نوي تغیرات چې راځي تا ته یې راولیږي او که نه نو زه لیکم چې نو آی ډونټ وانټ کسټمایزډ هیلپ پرفارمنس سجسشنز بیا خپل ملک انتخابی چې زه کوم ملک نه اېډسنس استعمالوم افغانستان پکې ټول نه اول دی خو بدبختانه چې بیا پن کوډ دپاره ضروري و د هغې نه وه چې دی پاکستان انتخاب کو پاکستان کې هم ګورې پن کوډ غصب دی په دې باندې زه خاص ویډیو جوړوم چې زما پن کوډ څلور میاشتې انتظار وکړو بیا هم رانغی چا خبره مونږ چې کوم ملکونو کې اوسېږو دا ګورې کباړخانې دي نو بیا دا د ګوګل اېډسنس آنلاین ټرمز آف سروسز دی ویلکم ټو اېډسنس نو دغه د دوی ځینې شرایط دي ټرمز دي چې دا باید تاسو ولولئ او لاندې پورې وګورئ دا ټول د ګوګل شرایط لیکل شوي دي او دا به تاسې ولولئ پیمنټ پسې راتېر شه termination suspension and entitlement to further payment نو دې کې دا چې دی ټول شرایط لیکلي دي چې ګوګل اېډسنس تاسو ته په کومه توګه باندې پیسې درکوي ټیکسز څه دي ستاسو د اکاونټ د لغوه کېدو یا د خرابېدو یا د لرې کېدو یا د پیسو نه درکولو وجې څه دي هر څه اے ټو زیډ ټول پکې لیکل شوي چې دا باید تاسې ولولئ او بیا د هغې نه وروسته راشئ په I have read and accept the agreement باندې کلیک کړئ کله چې په دې باندې کلیک کړو نو بیا راشئ او تاسو به کلیک کړئ په څه باندې په سټارټ یوزینګ اېډسنس باندې کله چې په دې باندې کلیک کړو تاسو به ساده او سیده دوی اېډسنس اکاونټ دا اوس یو اېډسنس اکاونټ دی کله چې دا د یوټیوب سره کنیکټ نو بیا دلته لیکل شوي چې اېډسنس فار یوټیوب نو دې کې اوس یو سایټ هم نشته دی نو تاسو چې دی بیا وروسته د دې نه چې سره خپل یوټیوب یا سایټ کنیکټ کړئ نو تاسو ته بیا دلته د هغې ډیټایلز راځي چې څومره پیسې هم په څه وخت کې ګټلې دي د دې پیمنټ انفو ته که تاسې راشئ ګوره سره یو پیمنټ اکاونټ تاسو ایډ کولی شئ صحیح ده چې ان اویلیبل دی خو که غواړئ بیا وروسته ایډ کولی شئ ویریفیکیشن چک ته که راشئ نو ویریفای یور آیډنټیټي نو ته باید خپل آیډنټیټي ویریفای کړي دلته دوه چیکونه وي هغه تاسو اوس په خپل یوټیوب اېډسنس کې ښیم او د دې لپاره چې موږ مثلا دا صرف جوړ کړو ما د نیو اېډسنس جوړولو طریقه تاسو ته ښودله او ما هغه وخت کې چې اېډسنس خپل جوړولو سکرین نه ولیکل کړی پورې چې منیټایزیشن د اپلای هم کوه د یو چینل نو په هغې کې هم تاسو ته ما د اېډسنس جوړولو طریقه ونه ښودله ځکه چې ما خپل تیار اېډسنس د هغې سره کنیکټ کول نو په دې خاطر ما غوښتل چې تاسو ته یو
اېډسنس اکاونټ جوړولو طریقه وښیم د دې نه په وروستنۍ ویډیو کې تاسو په دې باندې پوه کوم چې تاسو به ویریفیکیشن چیک نه څنګه تیریږي تاسو دې تیر نشئ تاسو پیمنٹ اکاونټ نشئ اډ کولی نو سبانۍ ویډیو کې به تاسو ته زه د ایډرس ویریفیکیشن او د آیډنټیټي ویریفیکیشن په اړه باندې خبرې کوم نو که ویډیو مو خوښ شوي د ملګرو سره شیر کړئ تر بلې ویډیو پورې په لوی لاس سپارم د خدای په امان